بابا تم التحيات خدما بابا واي التحيات اما توي التحيات زم داس و چت تحي التحيات اما تو چت تحي التحيات ما داس و چت تحي هي التحيات اما تو چت تحي هي حيات ما التحيات وايا دا التحيات ما نه دا ټول پيش کشه لله چالرا او التحيات حيات تسع مارت وين کچا دا چت تحيات نو ټول ماران الله تعالی ته کې مونږ نیغ نیغ پکې ماران کې مې بابا وایا التحیات هغه ماته وای التحیات مې داسې وایا التحیات هغه وای التحیات ويم غلط دی وی ماته مفتی سره څنګه مې غلط وی خچ څنګه زور تا ورک داسې زور ما مور مې دا زور خبره خو نه ده زما پته کسره زور زیر ته بم ګوري که صرف زور ته بم ګوري بهرحال مولا قاریان قاریان